Assalamu alaikum students, nan mera study topic ta other bodies in solar system mutalik ta su vela nan mura shikam di solar system ro vela che sun da suraj da planets sayare di che sun al mar nagar da revolution ke lagi di din alawa shikam di nur da sidir sayan di che aga do kainat se mujal solar system se maujood di a shikam di mar na gar da khpal madaro shuri lagi di No, obviously, well, the other asteroids. Asteroids are rocky bodies of different sizes that are member of the solar system. Asteroids, you can just say they are rocky bodies. It's like chatani, we matlab kaan ko na kaat kaan di. Excellent. Or the words that those have words that they come di the solar system. Is that that she come di garda revolution ki gurijji lagiyari. Or bol she come di. Telescope pane sikam ni dva sikam ni asteroids you west ada you sirus da da dva da se asteroids chi dam zake na mushta telescope bane shkari excellent baz asteroid der goti dora goti chi do al sikam diameter da kutar 1000 km por e ke des excellent aw baz sikam ni bian ruki da sikam ni sayaro wale sayaro na da rak sikam ni mat sili ya da shuri khalash lagi ari او دا چې کوم تقریبا موږ عايشه کوم نظام شان سي دا اخشه تقریبا 1 لاکھ مختلف قسمه استرایډز موجود دي دي خلاص ګرځ غوريج لګي دي ام بل چې مارس چې کوم مریخ جوپیټر منشه چې کوم سپیس ته خلاد ال ته ډیر زیات دي او دا چې کوم دي الیپټیکل پات بیزوی مدار شي ګرځا المار نه غوريج لګي دي دا سله استرایډین بعد کومټس کامټس وې دومدار تار ایکسو دومدار تار مته دومدار وې دومې لکې د شخص دا سې ستوري سی او ځدا لکې ایکسو څنګه تاسو سکرین باندې ښکاری کامټس آر ریلیټیولی سمال آی سی سیلیسټریل باډیز ریوالوینګ اراوند د سن ایکسلنټ کامټس کوم دی دا آی سی باډیز ایکسلنټ آی سی نا برف نه جوړی ریکسلام او دا چې کوم دی برف نه جوړی بیسیکلا برف چې شفاف وي ریکسلام چې لایټ پواشي بیا دا لمر والا لایټ چې کله پواشي بیا دا بلفونه بلش کاری او دوم چې کوم دی دیوال چې کوم دا لکه یوځ د پیسر کاری دا ولی دا چې کله لمر ته ورنځ دوسی لمر نه دا ګرد غوري چې کله دا لمر ته ورنځ دوسی بیا دوال چې کوم دا آیس ته دا ګیس شکل اختیار کوي اسلا وبو ته بدل شي واټر ویپر څه بدل شي ښه بیا دا سه اوس چې کوم دی پہلاو سي سره ښه شاته څنګه چې کوم دی پہلاو سي بیا دا هغه نشي کې خپل مر لایټ پچی بیا با دغه سه ښکاری مشترک ښه ها کامټ چې کوم دی هله کامټ چې کوم دی دا امز کې ته نه زول سپار المار نه ګرځي خو لري ښه او دا هلی کامیر سکم دی دا مزکی ناش کاری اکسلا خوب چیتر سال بعد دا یویر تا مزکی متا ایما دار تا شکل رنج دو سوی مشتاش کاری اخیر اگه سکم دی دا 1986 شش کار اصلا او بیا با سکم دی چی 2062 شده بیاش کاری ری اکسلا ولی چی دا چیتر سال بعد دا مزکی ما دار تا رنج دو کیری بیا مشتا شکم دی دا غسش کاری او دا شکم دی المر نگر دا غریجی او دا غسی شکم دی بالی رنا و غنی چنم لائٹ نور بل کرد دا سی دمدار تار دا تولی ویشی دا ستوری غنی ستک سپینر بلیجی او شاده شکم دی دا دست والا گیس و لگو باری دا پسی شکسا اغلا ویشی شکم دی دا غسی شکاری دا شکم دی دی مجا نظام شمزی سال میٹیارز میٹیارز a small solid body made up of rocks and iron meteors chikam di da chikam di do ta toot ta wa tara wa thik hai shahab saqib ta wa toot ta wa tara ta wa da chikam di solid to so sam di islan rock ho chikam di chatano aur lohe na jod di sa us pini aur ro na da jodi da chikam di د موږ خلاص شي ګردا غوريږي اکسلان ټول تا وتا را وتا سو کلال اسمان ته کتلی
ډیر زیات کوم دی کله کله راسې کوم دی چې شه بل سي اسمان باندې هغه شه تیز روانې و څنګه بیا مرز نو دا اصل شي میټیر دی ځکه میټیر څو مخته کې اسمان دی دا چې کله ځکه اټماسفیر ته کله دار ګډیږي میټیر خلاص شور هو ځکه ځکه اټماسفیر ته دار ګډیږي هلته چې کوم دی دا ډیر زیات رګړو خوري اسلام د ځکه اټماسفیر سره رګړو خوري بیا اغله وجه چې کوم دی دا ډیر یو خو تیز سي بل دا چې کوم دی اور واخلي اسلام بیا جی جی څو کیلومتر پورې چې کوم دی 50-100 کیلومتر پورې دا داسې اور بلې روان دي اسلام بیا موږ ته چې کوم دی دا بل ښکاري بیا دینه باسې کوم دی دا مرسي ټیم بعد مرسي اسلام چې کله دا بل سي نو اور واخلي نو دا لوګي غونې لوګیا کې ګرد غونې ګرد شي کیږي اسلام اگر چې کوم ژه اټماسفیر موږ کورا وایښ شامل سي میټیئرز چې کوم دي چې څوک اسمان دي مخته کاینډ اف میټیئرز بریلیانټ میټیئر بولایډز میټیئرز فینټر میټیئرز الا الا بریلیانټ میټیئر نو بریلیانټ میټیئر ته فایر بال وای ریکسلا دا چې کوم دي ګوشي ریکسلا ای کیو ای سارے شغوتی بالفونه او شاته ولا کوي بالی سره ریکسلا دا بریلیانټ میټیئر بولایډ میټیئر چې کوم دي دا میټیئر دا سې کیسه نه شي څنګه چې کله دا اور اخلي مزکی مدار تر کې ټیری مزکی اټموسفیر نو دا شي کوم دي ډیر आवाज کوي اور اخلي او ډیر زیات आवाज کوي تندر څنګه تندر سٹار می خلنو کو شي کوم بارانه سره شي کوم درېشنا کیږي او ونه دا ډیر زیات आवाज کوي فینټر میټیئر چې کوم دي نو فینټر میټیئر دا شوټینګ سٹار یا فالینګ سٹار وایي ټیکس نه دا موږ اکثر په اسمان باندې وینو چې موږ تشپې کله ټوټه او تار ښکار یو جنه یو شی داسې بل سي روانې روانې بیا مړ سي دا سره چې فینټر میټیئر دي ټیکس نه دا بریلیانټ ابو لایټس چې کوم دي ډېر لوري موږ کې نه او ډېر کم ښکاری او بل چې کوم دي دا فینټیئر میټر چې کوم دی دا اصل شي دا درش ډیر زیاتې کلسټر شکل شي جمګټ شکل شي ریکس نه او دا سې چې کوم دی څنګه فوارې نه دا په کتار اوبر به دا غس فوارې غونې راځي شو دی په یو جی بال لاس رواني نو دا خو سره سټوډنټس ادر باډیز اف د سولر سیستم ریکس نه سولر سیستم نه شي کوم دی سن او پلانټس نه علاوه نور دا ډیر شیان دي چې موږ ویلا امید ہے سٹوڈنٹس آپ کو دے فائدہ لیو السلام